الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر محترم و حاضرین و منگا و تاسوزن فدیزائی کے دا مولانا صاحب دا اولاد دا تعزیت دا پارا دا غید دعا دا پارا راج مشریو دا زائد اگد بیان او دا تقریر ندے مختلف اطرافنا حضرت مولانا سے باقی دتمن داغی دوستان داغی مرگری اغرا رواندی تعزیت کئی نچابا جلدی او نچابا جلدی نئی وزلانڈے او مختصری او سو خبرے کوم پرون زد پنجاب پا دورا باندیوم او جزد مولانا سیب دا وفات نا خبر شن حقیقت دادے جزدیر خفا شن او ما اخپلو مرگرو تا اموئے چی جنازے لزان او رسوئی او زچی درشن نزب اوم تاجیت لزم ما تیار دی یو وقت کے مولانا سے بیمار ہو زاغی بیمار پر سائل ہم راغلے ہم اور زماؤ داغی سزان دا خبری ہم شوئے بیا چکل زماؤ بچے شہید شو نو مولانا سے دٹور نمک کے ما تا ٹیلی فون باندی تازیتو کو او ما کہوی چیزا اشفاق اللہ و ڈاکٹر سے باغیم در لیگم تازیت لا درزی اغیم رالل مالے پزڑا لاس کے خود او مالے تسلی راکڑا زبائی خوشحالاں ماں داکتر فرض گرل چیزوں دلتے حاضریوں کم اور زمان ہونا اشفاق اللہ ڈاکٹر سے داغی رشتہ دار داغی عزیزان اغی سرا پدے غم کی شرکتو کم دا دنیا کل رزی او کل شبئی کل بارانی او کل شینی کل وریزی او کل انوری دا ٹول منگل آواز را گئی دا انقلاب جسن کو دنیا کے بدی حالات انقلاب راضی نو انسان بتاؤ میں انقلاب راضی یا شاعر ہوئی انقلابات جہاں وائز یہاں کے سن لو ہر تغیر سے صدا آتی ہے ففم ففم کل خوشحالی اور کل غمی خوشحالی کے دارا شکریہ ادا کول پکاری غم کے اللہ تجلال فریاد پکاری جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اللہ یا رد میں ہوگے ساتاو یا رد موڑ چیز موڑے میں زبستہ شکریہ ادا کو اور چیز ہوگے ملے کا تضر راتو تا تب جارن تا تب فریاد کو غم راضی وہ انسان بیاؤں دا اللہ نہ شکوہ نہ کئی یو شاعر ہوئی اپنے اللہ سے شکوی کی محل ہو تو کروں غمدی ساتھی غم ذہنی کی راحت دیتی کہ اللہ نہ دا گلے زائے وے نو ماں بتے کڑے ہو
لګامې راوسته نو برداشت طاقت عمر را کړې نو برداشت طاقت انسان لا ورګي انسان کې الله قوت خوشاله برداشت هم چولې او د غم د برداشت هم الله طاقت چولې عبد الملک ابن مروان چې کله وفات کېدل دا غزیه سر تناستو او هغه جړل بهوش او چهوش راگه حضوری دیو قتل چه آقا جلالا اوخ کی روانی وی حضر ملک ابن مروان اخبر بچی توئی لا تب کی بقا انبا کی رات اشدل ازارک بچیا جاڑا ما دجی نبو گونتی جڑان مکاوا لن مضبوط کا اتبا زمانہ بعد کار کے لوڑو خلق دنیا ترادل او دنیا نلالل خدا آگئی اولاد چه آگئی کی حمد ہو آگئی کی جرات ہو آگئی کی تلاکوالے ہو نو آگئی دپلار اگا مشن دپلار اگا طریقہ اکار کاغا دینی ہو کاغا دنیاوی ہو نو آگئی جاری ہو ساتھ آگئی پمخ کے بعد لے بوتا زمان داو میں تے زمان گارو اشفاق اللہ ڈاکٹر سے وہ دا آگئی نور رونہ اغا الحمدللہ دیر میندار دیر محبت والا او زمان سرخ دا آگئی جان لے او تعلق دے زمان امید دے چا آگئی دا اخپل مدرسہ دا اخپل کار خپا نردو باندی چلی او زمان دا کولو چه سا مرگر تیائیم انشاءاللہ منگو اصرا اگب اگب آنی اولایو دنیا تا انسان راضی او دنیا نزی شرع اکیلو تحاییه لکنی دی چه دا انسان پینزه کسما جوان ده یو جوان چه کلا انسان دا مور پا گیڑه کی نوارا جوان ده سالی خودسن خبر نی دویم جوان دا انسان پا خوب که ده او ده انسان جوان ده او دا دنیا دا حال خبر نی دوی درین جوان ده انسان علا برزخ که ده چه عذاب او راحت باندی پوئیگی ده نور سر خبر نی سالورم جوان ده انسان علا ده قیامت نبات ده چه کامل جوان ده او تینزم جوان آپ دی دنیا که ده چه انسان مکلفی او جوان تیرهی او عبادات کئی ده چه عمر لگی ده چه عمر زیادی خوارا اخفل عبادات اخفل اعمال اگه جاری ساتی دنیا نا خوروان یار یو تن یو شاعر وی ستن کنو کل منایا عن دیارک ویدلو کر دا دارن بدارک مر بیدتی کور نوالی او بل کور بیدلدر کی وطدرو کما امیت بیی زمانن وطن کنو من ایناک ایلفت کارک د دې مالدارای د پورنا د غریبای پور ته ولاړ شي فدود القبر فیانه قدر هی ویرا نه غیر کافی دیار ستار پورونو کې بس باز بل چاستر کی او استاد زاینو کې بل سو غوسیږي او ستار کې استاسترو کې د قبر چې دی وو ټوړي کی من ټول دا منو چې مرګ راځي خو د مرګ پر دیارې پکارو نوان تیاری لاری امانتا اللہ سنور خیلی دی ما چی کم صورت درست پدی که اللہ سنور لاری خیلی یو چی ایمانی سرکی دوین چی عمال سالی او درین چی پہاک لکو گاڑی او سنورم چی مصیبتونا او تکلیفونا راجی رو پاہی باندی صبر کئی نو اللہ وی والعصر زمانہ شاید ان الانسان لفی خسر چه انسان تاوان کے دے تاوان کو دنیا نو دنیا تاوان بربر لگر راگ لے ہو اور چه دنیا نتا کفانی اوڑل کافوری اوڑل آتر اوڑل تاوان دا آخرت دے چراتا پاک ساک اور چه زیر دا گناہو نو ڈکو منٹور والا دعا گانے بار اللہ گناہ معاف کے زکمونگ انسانان یو بغیر دا انبیاء علیہ السلام نا ہر یو تن گنہگار دے
صرف انبیاء چې هغه معصوم دي نو هر یو بنده ګناګار دي نو الله وی ها هغه خلک پاک دي هغه بچ دي تاوان نه امنو چې هغه ایمان راوړې ایمان زمنګ احنافو مسلک داله چې موږ ایمان بسیط دی تصدیق قلبی ته وای اقرار باللسان عمل بالارکان دا ولا شرط دی د اجرا د احکام د مسلمانانو لپاره پد نور وای مرکب دی پښتو کې ایمان وای باور او اعتماد او یقین د الله چې له یو سړي دا ایمانی دا باور او عقیده ای چې او ذات شته چې هغه زما د نبی او د نقصان ذمہ دار دی بغیر دا هغه نه بل څوک حاجت روا او مددگار نشته دویم چې عمل صالح عمل صالح قاضی بیزاوی وای الصالحات من الاعمال ما سوا شر نیک عمل هغه چې اشاری مقرر کړی او دویم دا وتواسو بالحق چې په حق باندې کلک وډاړي قرآن او سنت باندې مضبوط وډاړي خپل موقف چې د قرآن او سنت مطابق وي هغه په هیڅ صورت نه بدلیږي او څلورم دا چې یو بل ته صبر خبره کوي تکلیف راځي غم راځي مصیبت راځي یو بل ته وایي خیر دې صبر کوا په دې باندې کلک وډاړیا موږ په دې نیت باندې راغلي یو چې مولانا صاحب د پاره دعا وکړو الله دې هغه ګناهونه معاف کړي او دا اشفاق الله او دا د رونو او د خپلوانو او د ځانو د تسالای لپاره راغلی وو چې دای له تسلی ورکو زه په اخر کې بیا دا وایم چې ان شاء الله د یوازې د دې مونږ په ټول ځای سره راستا کوو ځای سره مونږ مرګرتیا کوو او دا علمی قرآن د دې ودی او ماغه مقام ساتي کوم چې د دې مخکې مقام وو د علماء او د طلباء او د دیندارو خلکو سره به تعلق ساتي ان شاء الله زمونږه چې څنګه مخکې دای سره تعلق او ورولي او ملګرتیا ده بیا به مې او الله دې موږ له همیشه د ورولۍ او د ملګرتیا توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله.